السلام علیکم ګرانو محترمین ملګرو، په دې هیله چې تاسو به روغ جوړ او خوشحاله وئ. ګرانو ملګرو، زه یم سید الله حسن، زه بیا تاسو لپاره د یوې نوې ویډیو سره راغلی یم. ملګرو، په نن ورځ تاسو ته د فیسبوک دوه ډېر خوندور او په زړه پورې بایو درښایم. ملګرو، ما تاسو ته د فیسبوک آی ډي د ښایسته کولو لپاره دوه نوي خوندور په زړه پورې بایو راوړي دي چې د مهاله به تاسو نه وي لیدلي. نو راځم په ویډیو درته پایل کوم، دغه دواړه بایو زه تاسو درښایم. ملګرو، د دې لپاره به تاسو راشئ فیسبوک ته. کله چې تاسو فیسبوک ته راغلئ، خپل فیسبوک آی ډي پروفایل ته به راشئ. کله چې تاسو خپل د فیسبوک آی ډي پروفایل ته راشئ، یو فیسبوک بایو دغه دی تاسو په سکرین باندې ښکاري، او دوهم بایو هم تاسو ته زه درښایم. خو ملګرو، د بایو د کاپي کول طریقه درښایم. لاړ به شئ د ویډیو لاندې، کوم لیکل چې ښکاري په دغه لیکلو به کلیک وکړئ. لاندې کومه څخه چې راځي دې ته ډسکرپشن وایي، دلته به تاسو ته دغه شان یو لینک پروت وي، په دغه لینک به کلیک کړئ. لاندې به تاسو سایټ خلاص شي، هغه سایټ څخه تاسو په ډېرې اسانۍ سره دغه بایو کاپي کولی شئ. که چېرې تاسو ته دغه بایو په ډسکرپشن کې واچوم، د ډسکرپشن څخه تاسو نشئ کاپي کولی، نو په دې خاطر ما تاسو ته په هغه سایټ کې اچولی دي. نو راځم دوهم بایو هم تاسو درښایم. کله چې تاسو په دغه بایو باندې کلیک وکړئ، دلته تاسو ته ایډیټ آپشن دي، په ایډیټ باندې به کلیک وکړئ، او دغه بایو چې کوم دی دغه به تاسو ترې ریموو کړئ. دغه بایو به بشپړه توګه تاسو دغه ترې ریموو کړئ، او بل بایو چې کوم دی هغه به ورسره زیات کړئ. ګورځه دغه زیاتوم البته وبخئ. لاندې بایو چې ما په ډسکرپشن کې اچولی هغه به تاسو راواخلئ او کاپي به کړئ. دوهم بایو دغه دی، دا هم ډېر ښایسته او خوندور بایو دی، دا به تاسو کاپي کړئ او دلته به ورسره پیسټ کړئ. ګوره دلته، نو کله مو چې دغه بایو پیسټ کړو، پورته سیو آپشن سیو بټن راځي، په دغه به کلیک وکړئ او بایو به سیو شي ستاسو د فیسبوک آی ډي لپاره. نو ملګرو، تاسو ته ښکاري چې تاسو آی ډي په دې سره ډېره ښایسته او خوندوره ورسره ښکاري. له تاسو په دغه ځای کې یو څو قربانوم هم ورسره لیکلی شئ، که تاسو هر ډول نوم وغواړئ. نو دا ډېر خوندور او زبردسته بایو دی، تاسو په خپل لیدلی شئ. نو ملګرو، دا وه زموږ نننۍ ویډیو په دې له شي. ویډیو مو خوښ شوي، که مو چیرې ویډیو خوښ شوي، ویډیو زر لایک کړئ او له خپل ملګرو سره شریک کړئ. مننه، ښه وختونه او ښې شپې ولرئ.